سلامونه د برياليتوب چینل مینوالو او خوږو زده کوونکو ستړي مشه په دې هله چې تاسو به روغ جوړ او تیار وې او تیر لوستونه به مو لیدلې وي او یو څه به مو ترې زده شي وي. یو ځل بیا زه ولی خان ځلان ستاسو په چوپړ کې هم تر څو د دویمې اونۍ دوهم لوست وړاندې کړم. نو راځئ چې لوست پیل کړو. دوهم لوست کلمې. لمړی میز، کتابونه، هلکان، توپ. دوهم زده کوونکي، هیواد، نجونې، کلمونه. درېيم کتابچې، بکسونه، ځان، کمپیوټرونه. څلورم ښوونکي، انځورونه، ټولګای، تخته. پنځم ښوونځی، پنسل، پاکونه، تباشیر، کاغذونه. شپږم ګلان، سرښوونکی، ونې، څوکۍ. د لغاتونو زیرمه الف او با. نو دلته دوه لیستونه دي، دا به تاسې له یو بل سره نښلوئ. لکه رنګه قلمونه رسمول، د رنګه قلمونو دنده ده رسمول. او همدارنګه د پنسل، پنسل تروش، پنسل پنسل تروش باندې تروش کیږي. او تخته پاک، دنده تخته پاکول دي، تختې سره یوځای کیږي. او اداره له مدیر سره، له مدیر له لورې رهبري کیږي. ښوونکی درس ورکول. نو تاسې لومړی متن بیا له ځان سره ولولئ او دغه کلمې هم په خپلو کتابچو کې څو څو ځله ولیکئ. او همدارنګه تر بل لوست پورې ما ته اجازه راکړئ. ښه وختونه، ښې چارې، الله مو مل شه. که تر اوسه مو د برياليتوب چینل نوی سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړی او ورسره خوا کې د غونګړې نښه هم ووهئ تر څو زموږ د هرې نوې ویډیو خبرتیا تر تاسو لومړی در ورسیږي.